دا په خوست ولایت کې ملکی نړیوال هوایي ډګر دی. د افغانستان د هوایي او ځمکني ترانسپورټ وزارت له لوري په دغه هوایي ډګر کې د الوتکو د رنوې شاوخوا سیمه کې هغه غیر منظمه ځمکه چې کلونو راهیسې پاتې وه د هواري چارې یې پیل شوې. ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت د هېواد د ټولو هوایي ډګرونو د انکشاف بیا رغونې لپاره ډېر پلانونه لري چې ځینې عمل شروع دي. سږکال موږ 40 پروژې په ځمکني ترانسپورټ برخه کې او همدارنګه د هوایي ترانسپورټ د بیا رغونې برخه کې عمل شروع کړي دي او همداسې په راتلونکي کې هم تر 100 ډېرې پروژې تر پلان لاندې دي چې د هېواد د ځمکني ترانسپورټ او همدارنګه هوایي ترانسپورټ د بیا رغونې په برخه کې عملي سي. د خوست مرستیال ولی محبوب شاه کانت د ژمن سره په خبرو کې وویل چې د خوست په نړیوال هوایي ډګر کې په دې وروستیو کې د اسلامي امارت له لوري ګڼ شمېر د آبادۍ کارونه ترسره شوي چې لا هم هڅه کوي دغه برخې ته توجه زیاته کړي. دلته هواکاري کېږي یوه اندازه چې تقریبا 1200 متره اوږدوالی لري، 200 متره سور لري، عرض دغه ساحه به هواریږي. دا یونیک ویهاج شرکت ته ورکړل شوی دی چې په دې باندې 8 میلیونه لګښت راځي. د یادونې وړ ده چې په دغه هوایي ډګر کې د سرحدي ځواکونو لپاره 2 پوړیزه ودانۍ او یو مسجد هم ګټې اخیستنې ته سپارل شوي وو.